نن د بشیر خان ورځ منظرې کېږي. هغه نر سړی چې زه خو 15 کاله د هغه سره یو ځای پاتې شوی یم، هم زما صدر پاتې شوی، هم مې مشر ورور و، هم مې رازدار و، همراز مې مو، مهربان مې مو، او بیا د دهشتګردۍ خلاف مونږ دواړه ډېر مشهور شوي وو. چې د بشیر خان نوم به راتلو نو میا افتخار نوم به و، چې د میا افتخار نوم به راتلو نو د بشیر خان نوم به و. خو نن چې ځان ته ګورم بشیر خان دا مقابله م زمانه په دې وګټله چې هغه شهید شو، مرتبه اوچته شو، مونږ له هماغه رنګ چې کوم دی په تکلیف کې یو. خو ګرانو ملګرو، له بشیر خان د وینې سره، د هغه د وفا سره، او د هغه غیرت او د هغه پښتو سره دا هم لوز دی چې خبره خو په نصیب ده، خو چې زمونږ سر کلمېږي قلم به شي، نه دهشتګرو ته ټیټو، نه یریږو، نه میدان چې کوم دی نه کافري. او بشیر خان سره د هغه د ګل غونتې زوی هارون بلور هم چې کوم دی نو په دغه لار باندې لاړ. ګرانو ملګرو، په خوله خبرې اسانې دي. زمونږ مشر حاجي بلور صاحب دلته ناست دی، مونږ به ده ته غازي وایو، خو دا غازي نه، دا جوندی شهید دی. چې ده باندې چې کوم دی دماکه وشوه، 19 کسان پکې شهیدان شو، چې دا یو بچ شو، نو دا زمونږ دپاره بچ دی چې دی دلته چې کوم دی زمونږ هم راضي وکړي، او مونږ سره چې کوم دی نو دلته زمونږ مشري وکړي. لهذا مونږ نن د حاجي بلور صاحب په مشرۍ فخر کوو. دا ټوله کورنۍ د شهیدانو کورنۍ، دا د باچا خان د سوچ او فکر کورنۍ، دا د ولی خان د سوچ او فکر کورنۍ، دا د خدای خدمتګارو کورنۍ، دا په ننګ او په غیرت باندې پوره قربانۍ. نن چې کوم دی د اسفندیار خان په مشرۍ کې مونږ مقابلې ته وتي یو، دشمن به ماتې خوري، انشاءالله مونږ به چې کوم دی نو بری مو. ګرانو ملګرو، زه یو دوه خبرې کول غواړم. او هغه دا چې په دې ملک ډرامه روانه ده، ډرامه او عجیبه ډرامه ده، د نیب په ذریعه باندې مسلم لیگ مرای ته املا سچولی، د پیپلز پارټی مرای ته املا سچولی. د چا دپاره؟ د عمران دپاره، هغه خری دی. زه تاسو لږ په خبره پویول غواړم. ګرانو ملګرو، لږ راته غوږ شئ دې خبرې ته. عمران د پاره اسټبلیشمنټ ټوله لوبه وکړه، ټوله زمونږ په صوبه کې زمونږ غونتې پارټي چې کوم دی دیوال سره ولګوله، او عمران چې کوم دی نو بره راوستو. په پنجاب کې لوبه وکړه، بلوچستان کې وکړه، سند کې وکړه، خو دومره کامیاب نه شو چې عمران له دومره میجارټي ورکړي چې سی خوښی هغه کوي. هر څه زور کوي خو کولی نشي، شی په خټو کې نښتې دی. او اوس د اسټبلیشمنټ دا اراده ده چې عمران خو د چکرو نه دی، نو راشه یوم ولوخه او بلم ولوخه. مونږ اسټبلیشمنټ ته وایو، مونږ ته به ولی خان یو خبره کوله، نن ډېره یادېږي، وایي چې د مورچې نه در باندې څوک ډس کوي، نو د ده مخې ته د شګو بورۍ پرتی. نو د شګو په بورۍ به ډز نه کوي، په سړي به ډز کوي. مونږ ته پته ده چې عمران د شګو بورۍ ده، شاته اسټبلیشمنټ دی، مونږ به چې کوم دی په صحیح ځای باندې چې کوم دی نو گزار کوو. تا چې کوم دی نه نر دی او نه ښځه، د پاکستان مستقبل دی په دو باندې ولګو. د پښتنو د دې غریبانانو نوړی چې کوم دی نن نه نصیب کېږي، بېروزګاري چې کوم دی نو سیوا شوه. یو عمران ستا خوښ و، عمران یې څه دپاره خوښ و؟ اسټبلیشمنټ هغه خبرې کول غوښتل چې نه ورسره نورو پاټو منل نه منلی شي، نو وایي راشه عمران راوله، نو دی به خبرېږیم، نه مونږ به ټول کار کوو. خدای شته که خبرېږي، تش د ټي وي شی دی، ټي وي ته یې راولې او چین چی مخامخ شي. د پی ټي آی والا بله لوبه زده نه ده، یا په سوشل میډیا، یا په ټي وي، او یا په تقریرونو. عمل چې کوم دی د چا کار دی؟ دا د باچا خان د سپیانو کار دی چې سر په تلی کې ګرځي. نن د عمران د پاره لار صفا کیږي، لار او څنګه صفا کوي؟
چنن زرداری کی رہی پیپلز پارٹی کی رہی بیا اور پسی مسلم لیگ کی رہی او بیا وئی چی عمران وئی وئی بیا با مڈ ٹرم الیکشن کو دس دا پارا وئی مون ٹول وئی گی نی جوڑی دا خطا دا خلی نہ وتا خطا نا دا وطنور و ماماگانو ویری دی چی شی کم دے بیا دا سرکو بیا الیکشن کو دیزل با ٹو تر میجارٹی در کو دا خود چیرڑو دے دکی بسا سوکا چی دکی با تاسو تر کمی پوری سا چوئی دا بیا چلو بروان دا مونگ سٹیبلشمنٹ تا ویو چی دا پاکستان پا قیمت بان عمران ماخ لے دا قوم پرستو پا قیمت بان عمران ماخ لے دا امن پا خاطر بان عمران ماخ لے چی دا چا پا عوامو کی سنگا قوت تے آغا خلق راولی چی ملکم ترکیو کی دا شدگردی پا ختم شی عوامن چکم دینو پا دیدی کرا شی اردو کی میں یہ ایک بات میں مختصراً کروں کہ آج اسٹیبلشمنٹ نے جو کھیل کھیلا وہ نتیجہ اخذ نہ کر سکا جس میں عمران کو ٹو تھرڈ میجارٹی ملے تو اب یہ اثر نو پیپلز پارٹی کو پسا کے مسلم لیگ نون کو پسا کے نیب کے ذریعے سے ایک ایسا ماحول پیدا کیا جائے کہ اثر نو انتخابات کر کے عمران کو ٹو تھرڈ میجارٹی دلائی جائے ہم اسٹیبلشمنٹ کو صاف صاف کہنا چاہتے ہیں کہ اب یہ بات نہیں چلے گی تم ملک کے بقا کے ساتھ نہیں کھیل سکتے اگر پاکستان کی بقا چاہیے اس ملک میں امن چاہیے غربت کا خاتمہ چاہیے انسانیت کی عزت چاہیے احترام چاہیے تو جو الیکشن کی اکثریت پارٹی ہے عوام میں جن کی قوت ہے فیر الیکشن کرا کے جو جیتے ان کے حوالے کر دو تاکہ امن بھی آئے اور پاکستان کو تحفظ بھی مل سکے یہ ایک بات چونکہ وقت کم ہے کسی اور وقت اس پہ تفصیل سے بات کریں گے ایک بات جو امن کے حوالے سے ہے افغانستان میں جو اب طالبان سے مذاکرات ہونے جا رہے ہیں ایک تو میں امریکہ سے ایک بات کہوں ٹرمپ نے ایک بیان دیا کہ یہاں پہ اقلیت کا احترام نہیں ہے تو پاکستان کو بلیک لسٹ میں ڈالتے ہیں ہم امریکہ سے پوچھنا چاہتے ہیں تم کون ہو پاکستان میں تمہارا کام کیا ہے پاکستان کی غلطیاں ہم درست کریں گے پاکستان ہمارا ملک ہے ہم ٹرمپ کی ڈکٹیشن کو نہیں مانتے لیکن ہم ٹرمپ کو اتنا کہنا چاہتے ہیں کہ تم اقلیت کی بات کرتے ہو تم نے تو مسلمانوں کو آپس میں لڑایا دیوبندی بریلوی وہابی کس نے پیدا کیا تم نے پیدا کیا شیعہ سنی کس نے پیدا کیا امریکہ نے اپنی مفادات کی خاطر روس کو شکست دینے کے لیے افغانستان کو تباہ کرنے کے لیے ضیاء الحق سے یہاں پہ سودا کر کے ڈالروں کے ذریعے ضیاء الحق کو خرید کے اس ملک میں بدمنی کے لیے بنیاد رکھی مہاجر کو تم نے مجاہد بنایا مجاہد کو طالب بنایا اور پھر تم نے چڑھائی کر دی لہٰذا پاکستان کی تباہی کا ذمہ دار ضیاء الحق امریکہ اور ان کے حواری ہیں ہم امریکہ کے ڈکٹیشن کو کسی طور نہیں مان سکتے لیکن یہ بات ضرور کہیں گے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی تحفظ ہونی چاہیے اقلیت کی عزت ہونی چاہیے بلا رنگ و نسل و زبان سب کی حقوق برابر ہیں ہم اپنا قبلہ خود درست کریں گے لیکن افغانستان میں اب جو مذاکرات طالبان سے جاری ہیں قطر میں ہوئے اس کے اشارے مل رہے ہیں کہ کچھ نتائج اچھے نکل آئے ہیں ہمیں خوشی ہے اگر کرتار پور کی بارڈر کھل کے ہندوستان اور پاکستان کے سکوں کو ملا کے خوشی محسوس ہوتی ہے ہم بھی خوش ہیں تو افغانستان کے پختون مسلمان اور پاکستان کے پختون مسلمان مل کے ہم کیوں خوشی نہیں منائیں گے ہم تو چاہتے ہیں کہ امن آئے اور ہم بھی یہاں پہ ایک ہوں لیکن مذاکرات میں یہ بات ضرور رکھنی چاہیے ہماری خدا سے دعا ہے کہ مذاکرات کامیاب ہو ہم چاہتے ہیں کہ امن ہو ہم چاہتے ہیں کہ دہشت گردی کا خاتمہ ہو لیکن افغانستان کی حکومت کو اعتماد میں لیا جائے
उनको इतिमाद में लेके मसले को हल किया जाए। और चलते चलते कहूँ कि पाकिस्तान के मौजूदा हुकूमत की खारिजा पॉलिसी नाकाम, दाखिला पॉलिसी नाकाम, तालीमी पॉलिसी नाकाम, यहाँ तक के 100 दिन में 100 यूटर्न लेके इमरान खान कहने लगे कि जो यूटर्न लेता है वो अच्छा लीडर होता है। ये ऐसी बात है कि बागैरत लीडर बेगैरती करे तो अच्छा लगता है। ये कोई बात है, जब तुम मदीने की रियासत की बात करते हो तो वहां तो सिरात मुस्तकीम की बात है, यूटर्न की कहां पे बात है। इसी पे खात्मा करता हूं, जब कौम का आलम बुलंद हो, गैरत का तकाजा हो, अमन की खातिर मैदान में निकले, सर कटवाएंगे, पीछे नहीं हटेंगे, न डरेंगे, न झुकेंगे, न यूटर्न लेंगे। इसी पे मैं आपसे इजाजत चाहता हूं कि जुल्म के जुल्म कसीना चीर के देखो, गिर